ملا یعقوب مجاهد خپل ځواکونو ته مهمې څرګندونې او امرونه وکړل. دا ملا یعقوب نننوی خبرو او څرګندونو د هیوادوالو زړونه خوشاله کړل. دا چې څه یې ویلي او کومې څرګندونې یې کړې ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. دا اسلامی امارت د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد وایي چې ټول پازوالان او چارواکي دي له ځان سره حساب وکړي. موږ اوس په واک یو چې کومه دنده راکړل شوې آیا دغه دنده ما په سمه توګه ترسره کړې او که نه. که یو کس خپل ځان نیومن یا قاضي کړي هر کس ته به خپله نیمګړتیا ورپه ګوته او پرمختګ به ورته څرګند شي. آیا په همدې کال کې همدومره پرمختګ ډیر و او د راتلونکي کال لپاره هم باید خپل پرمختګ اټکل کړو؟ ملا یعقوب مجاهد ویل که هر څو خپلې دندې ته پام وکړي یو کال وروسته به له اوسني حالته لا ډیر ښه شوي یو. ډیرې رڼاوې او پرمختګونه به ووینو. د درې ګونو امنیتي ځواکونو، دفاع وزارت، کورنیو چارو وزارت او استخباراتو څانګې د خپلو هیوادوالو په ساتنه کې خپلې نه ستړي کیدونکې هلې ځلې کړې دي. په دې واک کې یوه لویشت ځمکه نشته چې بډوال یا مخالف دې پکې وي. نوموړي وویل هر څوک چې په یوه او بل نوم د هیواد امنیت خرابوي ورته وایو چې موږ په هره باید تاسو زپو او د عدالت میز ته به مو راکش کړو. ملا یعقوب وویل هر څوک چې د شر او فساد او اشرارو ډلې په شا ډبوي او تمویلوي دوی دې واوري چې دوی په شوم هوډ او اراده کې نشي بریالی کیدی. باید پوه شي چې موږ به یې پر وړاندې په ارامه کیننو. همدارنګه ملا یعقوب وویل چې خپلو پولو ته باید ډیر متوجه اوسئ. د دښمن د څپېړې ځواب په څوک سره ورکړئ چې بیا دا جرات ونه کړي چې دې خاورې ته په بده وګوري. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو او کره معلوماتو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.